عائشه بچی ما ته بالکل امدا خونه لګی چې تانیا سره خبرونه کړی ستانیا بس سوچ کړي تا ته په دې شی هغه ستا ټول خبرې ووري دي هغه ته په اړه اړه خبر فرق نه پروزی عائشه هغه ډیر په شوق باندې کال کړو یو دوه منټه به خبرې کړې وي د خبرو کولو فائده عائشه هغه ستا نیا ده ما ته پته ده ځکه ورسره زه خبرې نه کوم او که هغې ستا بابا ته شکایت وکړي نو بیا تاسو ته د دې خبرې یاره ده یېرېږمه نه ما سره ستا د بابا د خفګان احساس دی چې هغې زموږ د خفګان پروا نه کوي نو مونږ یې ولې وکړو عائشه بچی لوڼه داسې نه کوي که نه او زه ښه لور نه یم زه ډېره خرابه لور یم د ډېر خراب مور او پلار لور یم او بالکل ټیک وای خراب لور خراب مور هر څه ټیک وای خو دې کستا د پلار څه قصور دی تاسو له داسې طریقې نه درځي خو مال راځي عائشه بچی تا ته د معاف کولو طریقې نه درځي چې زموږ غلطي معاف کړي معاف کم او یو ښه لور جوړ شم تاسو ته ښکاري دا دومره اسانه ده زما لپاره خپل ځان بدلول دومره اسان نه دي دا هر څه ایرول دومره اسان نه دي आयशा